زه غواړم ووایم دا چې خپله وروستۍ سایه ورکړه، خدای دې وبخي. ژر سلطان ته خبر ورکړئ. ښه سنان، اورم یې، په تمه یم. زما سلطانه، ما وبخئ. راځه. وبخئ سلطانه، اړینه خبره ده، په تمه نشم پاتې کېدلی. ووایه ظاهره. ومې ویل ووایه ظاهره، څه خبره شوې؟ سلطانه ښاغلی عارف مو له لاسه ورکړه. ښه، اوس یې خدای ورته سزا ورکړي. څه چې موږ غوښته وامې اورېدل. له لاسه مو ورکړه؟ یعنې دا چې هغه له منځه لاړ؟ سنان، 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 سنان. رزیلانو، خپل غچ به درنه اخلم. زه نه مړ کېږم، نه مړ کېږم. مرسته وکئ، هیله کوم مرسته وکئ. دا جلۍ وګوره، زموږ ټولو ژوند به جوړ کړي. په هغه ګوته کې الماس ته ګوره، ډېر ګران راته ښکاري. هو خپله جلۍ الماس ده، دې ښایسته وګوره. محکمه راځئ، زه شهزادګۍ یم، که ماته لاس راولې هېڅ یو مو ژوندی نه پاتې کېږي. ته شهزادګۍ یې؟ وګوره دا صدراعظم دی، زم د لیوانو وزیر یم. څوک شته؟ مرسته وکئ. څوک شته؟ خوشي مې که، لاس مه وهه، لاس دې لرې که. خوشي مې که، خوشي مې که. تاسو غواړئ څه وکئ؟ انجلۍ خوشي کئ. ورک شه، که نه نو پښیمانه به شې. زما په کتاب کې د پښیمانۍ ټکی نشته. انجلۍ خوشي کئ، که نه نو پښیمانه به شئ. تا خپله وغوښتل نو. صبر وکړه لیونی، چېرته ځې؟ زه تا ته زیان نه رسوم، چېرته ځې؟ ودرېږه، چېرته روانه یې؟ چېرته ځې؟ اخواته خطر لري، ودرېږه، تا ته وایم ودرېږه، صبر وکړه. څه وشول؟ جلۍ ته ښه یې؟ ته ښه یې جلۍ؟ څنګه یې اوس ښه یې؟ ښه یم، ښه یم سلطانه. خیرات ښه دی سنان، ناڅاپه په تا څه وشول؟ بېهوشه شوې او ولوېدې. که غواړې سر طبیب نه نه نه، هېڅ ضرور نه ده. فکر کوم ستومانتیا نه ده. یو ځل مې سر تاو شو، خو فکر کوم تاسو کار لرئ، زه به مو په اجازه لاړه شم. یوه شېبه، چېرته ځې؟ ته غواړې چېرته لاړه شې؟ خپلې کوټې ته ځم، چېرته به لاړه شم؟ فکر کوم غوښتل دې کوم څه راته ووایې. لومړی باید خبره خلاصه کړې. غوښتل دې څه ووایې؟ غوښتل مې یوه خبره وکړم د هغې مسلې په اړه. سنان، سمې خبرې وکړه. زه پوهېږم ته غواړې څه ووایې.
په رښتیا تاسو پوهیږئ هو پوهېږم غوښتل دې دا راته ووایې چې ولې له مانه تښتې ځکه هغه ورځې ونه شو کولی راته ووایې ته په حق یې ما هم غوښتل همدا خبره تاسو ته وکړم ډېر ښه له تا نه یې اورم ولې له مانه تښتېدلې ښه ښه میرمن هوښیار ودې ویلې هوښیار سلطان هو د میرمن هوښیار لپاره تښتېدم ځکه ما تا لیدلې ده چې له ما سره بخیلي کوي هو یو څو ځلې حتی دا یې راته وویل چې له سلطان نه باید لرې اوسم ویلې لرې اوسه هو راته ویې ویل چې لرې اوسم هغې ویل لرې اوسه بیا تا ځان لرې که هو نو څه مې کړي وای ښه ستا پند هوښیار ولې بخیلي کوي نه پوهېږم سلطان مې زما په آن بخیلي کول د انسان لومړی حس دی ښه هو تا تر اوسه چا سره بخیلي کړې او که نه نه ما هیڅکله داسې کار نه دی کړی سلطان ځکه دا یو بې معنی او بې منطقه کار دی او بله خبره ده چې کوم انسان چې هوښیار اوسي هغه په خپل مین باندې باور کوي نه بخیلي سنان مینه د عقل کار نه دی د زړه کار دی ته بیا هم تېروتنه کوې ته غټې غټې خبرې کوې بیا دا خبره هېروې فکر نه کوم وبه یې وینې میرمنې تاسو ته نوي خبرونه لرم وایه ګلزر څه خبرې دې راوړي له روسیې نه زموږ د سلطان ځانګړي میلمانه راځي ښه ده خو ما سره څه تړاو لري هغه انجینیر چې راځي ځان سره خپله خورم راولي بیا تاسو هم د خدمتونو سره یې د میرمن اسمامانۍ ته ځئ ښه نو داسې چې د سلطان هرومرو معامله ځان سره بیایي خو زه څه باید واغوندم کوم کالي واغوندم چې زموږ د سلطان سترګې پرته له مانه بل چاته ونه ګوري نن یو روسي انجینر او خورې له هغې ځای نه دلته ماڼۍ ته راځي غواړم هلته زما د ژباړونکي په صفت را سره اوسې هر څنګه چې وي مورنۍ په ژبه دې سترګو ده سلطان مې ماښام د میرمن اسما مېلمستون ته ځو غواړم هلته ته را سره اوسې په خوشحالۍ به لاړه شم سلطانه خو زه هیڅ هم کالي نه لرم چې تاسو سره لاړه شم مهمه نه ده دا کار کېږي د نن درسونه دې سبا ته پرېږده امر مو په ځای کېږي سلطانه سنان اورمه سلطانه اړینه نه ده چې در چا لپاره له مانه وتښتي تر کله دی چې خپله نوي غوښتي نو سمه ده پوه شم زما سلطانه موسی همدا شیبه بازار ته لاړ شئ د خلکو سره خبرې وکړئ کېدای شي څوک خبر وي زم چې د فتح کور وګورم کېدای شي کوم څه پیدا باشه تر اوسه ته نه یې ښه شوی ټپ دې تازه دی کله نشي خبر موسی دا ټپونه کرا کرا خپله ښه کېږي اوس مهال خو د هر څه نه اړین د هغه بدبخته فتح پیدا کول دي زوی جانه ته ښه یې دلته نه څه شوي دي الله دا بې وزلی ګوره ژوندی دی دا خو ژوندی دی وا ښځې زر راشه چې دلته یو ټپي پروت دی هله لیک پاتې و چې هر څه ووایم هر څه ومنم دام د درملو په څیر ورکه تر څو هغه مسله د یو ورځ په څیر پاتې شي که دا کار ونه کوې بیا خپله پوهېږي چې پایله یې څه خدای شکر چې وژغورل شوم لیک
اوس یې زخم ژور نه دی، کومه ستونزه نشته، څو شېبې وروسته به په هوښ راشي. څېرې ته چې ګورې د کوم شال لور ښکاري. خو زویه د دې جلۍ په راوستو د دلته ډېر ښه کار وکړ. زه خو له دې وېرېږم چې تا باندې د غلو ګمان ونه کړي. هغه ظالمانه ته مې پرېښې وه. څومره معصومه نجلۍ یم. په هر حال څو شېبې وروسته به په هوښ راشي. پوه شو چې څوک ده. څه کوې؟ راکده ماته. څه خبره ده سنان؟ داسې شی دی؟ هیڅ، یوازې یو لیک دی چې پلار ته مې لیکلی دی. پلار ته دې چې لیکلي ولې داسې وارخطا شوې؟ شخصي ده، د همدې لپاره. ما هم نه لوستل سنان. په هر حال ښه، تا څه وکړل؟ سلطان سره دې خبرې وکړې؟ مسله دې ورته وویله؟ هو، خبرې مې وکړې، هر څه سم شو. ښه ده نو. ښه نو زه د قانون زده کړې ته ځم. غوښتل مې چې ستا څه په کار دي که نه؟ ژوندی اوسې. ښکلې کوترې، ته تر اوسه دلته یې؟ هلته خیاطان په کوټه کې تا ته په تمه دي. د څه لپاره؟ ګمان کوم غواړي چې تا نه فرانسوي ژبه زده کړي. زه پوه نه شوم ته څه وایې. څه ووایم؟ د خیاط به له تا سره څه کار وي؟ سلطان مو امر کړی دی، ویلي دي چې کوترې ته وینا توبه ښوونکي صاحبې ته یوه جوړه ښکلې جامې وګنډې. رښتیا وایې؟ دروغ وایم. لومړی یو کوچنی کار لرم، هغه تر سره کوم، ژر بېرته راځم. هغه بېوزلي خیاطان داسې بیړه لري، وایي چې په یوه ورځ کې څنګه دومره ښکلې جامې وګنډو، او ته وایې چې یو کوچنی کار لرم. هله راځه، فقط یو راځه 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 راځه، هله راځه نو شاته مو ګوره. میرمن نوراندا ته کې د څه لپاره دي؟ میرمنې، سلطان مو امر کړی نن شپه کالي ګنډو. ښه، ته تللی شې. ګلزار داسې ښکاري چې سلطان دا هر څه زما لپاره غوښتي. حمام چمتو که. نن شپه باید د ټولو سترګې زما خواته وي. ښاغلی فتا د آخري ځل لپاره چې راغی، خپل ټول کالي یې ټول کړل او لاړ. وروسته له هغه نه بیخي هېڅ نه دی راغلی. یعنې دا چې په دې ټولو کارونو کې د فتا لاس و؟ که پوهېدای هغه خاین ته مې دلته ځای نه ورکوه. هو، ما له تا نه پوښتنه نه ده کړې چې ولې دې راته خبر را نه کړه. درته مې وویل چې فتا چېرته دی حبیبه. باور وکړه، درته قسم کوم چې نه پوهېږم. که چیرې پوه شم نو خپله یې بیا درته راولم، خو یو څه وخت کېږي چې هېڅ نه لیدل کېږي. که څوک له هغه نه خبر وي او ونه وایي، کومه سزا چې فتا ته ورکول کېږي هغه ته هم ورکول کېږي. ښه دې غوږونه خلاص کړه، پوه شوې؟ ژوندی اوسې ښاغلیه، پوه شوه. فتا مونږ دې په لومه کې واچولو او خپله لاړې. څوک پوهېږي چې ته همدا اوس چېرته یو د ژوند نه خوند اخلې. ښکاري چې په ګولۍ لګېدلی دی. باید یو طبیب پیدا کړو. خان طبیب خو د ښار په هغه څنډه کې دی، تر هغه وخته بې که نو وزغملی بیا شي. څه وکړو وښځې؟ همداسې سر ته ودرېږو چې ساه زه ورکړي. ورځم میرمن هوا ته خبر ورکوم چې یو ځل یې هغه هم وویني. ښه ده.
زه نو چیرته یم؟ ته دې حالت ته وګوره شهزادګۍ چیرته اچولې ده. آخر ته په هوش راغلی. مخته را نشي. صبر وکړه، ارامه اوسه. په دې چاقو باندې څه کوې؟ مخکې هغه یاغیانو ستا شا نیولې وه، ما وژغورلې، په یاد دې نه زه دي؟ څنګه پوه شم چې ته هم له هغو کسانو نه نه یې او زه دې نه یم تښتولی؟ دې ته وګوره، فکر کوم مننه کول دې زده نه دي. رښتیا ته څوک یې چې زه تا وتښتوم؟ ته نه پوهېږي چې زه د چا لور یم؟ نه پوهېږم، که پوه شم نو څه؟ یعنې چې نه پوهېږي؟ ومې ویل چې نه پوهېږم، که د نوم ووایې کیدای شي چې ودې پېژنم. اول به دوی وځورم بیا به ورته ووایم. ته لکه لیونیانو غوندې ځان سره څه وایې؟ وایم چې زه هم نه پوهېږم چې د چا لور یم او له کومه ځایه راغلی. لور جانې ته په خیر په هوش راغلې؟ په هوش راغله مورې، په هوش راغله. په هوش خو راغله خو وایي چې هېڅ څه مې په یاد نه دي. لورې داسې ښکاري چې له کومې شتمنې کورنۍ نه یې، کیدای شي له کوم پایتخت نه اوسې، په مغزو دې لږ فشار راوړه. نه زما هېڅ هم نه په نوم یادېږي. دې حتی نوم دې هم نه په یادېږي لور جانې؟ توبه خدایه، اوس څه وکړو؟ نور به څه وکړو مورې، دا به دولت ته وسپارو، پوه شوې؟ څنګه امکان لري زویه؟ د اوس لپاره دې همدلته اوسي. خدای مهربانه دی چې حافظه یې بېرته راشي او ووایي چې څوک ده. مېرمن هوا خیرات، خدای ګاونډۍ څه خبره ده؟ ای مېرمن هوا لږه مرسته راسره وکړئ، لکه وم سوه به دې وشي، راشئ یو ځل یې وګوره. سمه ده ته همالته په تمه شه درځم. سمه ده. زما سلطانه، فتح مو هرې خوا ته ولټوه خو هغه مو پیدا نه شو کړی. داسې ښکاري چې د څو ورځو راهیسې هغه چېرته پټ شوی. ښاغلی خالده، ووایه فتح چېرته دی؟ ها سلطانه، زه له کومه پوه شم چې فتح چېرته په وخت کې خو یې فتح ستا تر ټولو نږدې ملګری و، ټول په دې پوهېږي، خو اوس نه پوهېږي چې هغه چېرته دی. استغفر الله سلطانه، کله مو چې یو ځای کار کوو یو بل سره مو لیدل، خو اوس هیڅ ډول اړیکه له فتح سره زه نه یو لرم. وړه خبره هم چې له فتح نه کېدله، تر ټولو مخکې ته خبرېدلی، همداسې نه ده؟ فتح د قاتل عامل ګرځي، خو ته خبر نه یې، پټېږي، بیا هم ته خبر نه یې. ما وبښئ سلطانه، تېروتنه رانه شوې ده. ښاغلی خالده، له دې ځایه تللی شي. سلطانه، خو تر اوسه پورې مو د وسلو ډیپو په اړه خبرې نه دي کړې. ښاغلی خالده، ومې ویل تللی شي. هر څنګه چې تاسو امر وکړئ سلطانه. ښه، نور د څه په اړه غږېدلو؟ زما سلطانه، د کوم انجینر په تمه چې و هغه نن د پیټرسبورګ نه راځي، کومه نوې وسله چې جوړه کړې ده د هغې په اړه چمتووالی نیسو. ډېر ښه. سمه ودرېږه مېرمنې. وبښئ، نور څومره باید راسته ودرېږم؟ ښکلې کوترې، داسې وګوره، داسې تاو شه مېرمنې، تاو شه. ملا یې وټله چې کوم ځای خالي پاتې نه شي. لږ په کراره وایي، دا څه ډول تړل دي؟ ها ته به وایې چې آس زین کوئ، ډېر زور پې مه کوئ چې ملا به یې ژوبله شي. خیر دی کلکې وتړئ، هر کار ته چې اړتیا وي وایي کوئ، داسې جامې چمتو کوئ چې د سلطان خوښي شي. خیر دی غاړه یې لږه پورته ونیسئ.
سلطان زما خبرو ته هېڅ غوږ ونه نیوه. یوازې پوښتنه کوله چې فتح چیرته دی. مخکې له دې چې ستونزه ورته ووایم زه یې له تاله راوویسته. سپین ګل غواړم، خالي سپین رنګ مو د سلطان ډېر خوښیږي. مېرمنې فکر کوم چې ته زما خبرې نه اورې. وضعیت نه وینئ مېرمنې. وینم ښاغلی خالده، وینم، خو په دې نه پوهېږم چې ته ولې وارخطا کېږي. د یو څو مودې لپاره زه او ته سلطان ته دا ښکاره کوو چې څومره مینه ورسره لرو. له دې حالت نه پرته له کومې ستونزې ژغورل کېږو. خو تا فتح له منځه نه دی وړی ښاغلی خالده. له منځه مې ویوړه داسې چې ده ته هېڅ اندېښنه مه کوه، پرېږده چې فتح ولټوي. حالت یې څنګه دی؟ یو قوي سړی دی، داسې ښکاري چې د تلو وخت یې نه دی، داسې ښکاري چې کوم کار یې په نیمایي کې پاتې دی، تر اوسه نه دی مړ شوی. معلومه ده چې وروسته له دې به هم وزغمي. او خدایه شکر. ولسوالۍ ته مو خبر ورکړی چې دا کس څوک تر دی؟ اوسه مې خبر نه دی ورکړی، خو ماته دښمني ښکاري. باید خبر ورکړئ. لومړی به په تمه شو چې په هوښ راشي، بیا به خپله ووایي چې څوک دی او له کوم ځای دی. ډېره زیاته وږې شوې یم. فکر کوم به هېښه کېږم. صبر وکړه چې بیا بېهوشه نه شې. ډوډۍ مې راوړه. آفرین دې په ما وي، په ډېرې سختۍ مې تیاره کړه. څه شوي دي؟ زه داسې شیان یو ځای نه خورم. باید په دوو جلا قابونه کې وي. وخوره که نه؟ قاشقه نشته؟ زه یې پرته له قاشقې نشم خوړلی. که اوسپنې قاشقه وای نو ښه به وای، خو خیر څه وکړو نو. دومره خوندور نه و، خو مقصد ګېډه مو ډکه کړه. اوس نو یوه قهوه غواړم. سمه ده ګرانه، که قهوه نه یې خیر ده نو. خو سر و ځان مې باید ومینځم، کالي مې باید بدل کړم، په خاورو شوي دي. چاته ووایه چې حمام چمتو کړي. واخله، دا دیم د امام شیان او دا دیم امام. دا وروسته له امام نه واغونده. زه مې داسې سر و ځان نشم مینځلی، او دا رقم کالي نه اغوندم. پوه شئ په خبره؟ ماته یې څه، خپله پوهېږې چې څه وکړې. زویه دا پیغله ده. په دې څه شوي دي؟ هېڅ نه پوهېږم. زه به هېڅ هم نه پوهېږم. فکر کوم چې خوی هم داسې دی. سلطانه، انجینر او خورې راغلي دي، ډېر وخت کېږي ستاسو د لیدو په تمه دي. هغوی دننه راولېږه. کولی شئ پورته شئ. کولی شئ پورته شئ. سلطان صاحب، دا چې له تاسو سره مو ولیدل ډېر زیات خوشحاله یم، خو خدای دې وکړي چې وشو کړی ستاسو باور ترلاسه کړو. زموږ په ژبه ډېرې ښې خبرې کوئ. انامک پاشا ستاسو په اړه ډېر څه ویلي وو، خو دا چې زموږ په ژبه پوهېږئ په دې نه پوهېږم. سلطان صاحب، کله چې کوچنی وم ما ډېرې ژبې زده کړې دي چې د هغو څخه یوه یې همدا ترکي ژبه ده. ډېر ښه.
زموږ ښوونکی سنانم د روسیې نه ده. په کوم ځای کې مو چې ستونزه درلوده تا سره مرسته کوي. تر کومه چې خبر شوی یم زموږ پایتخت مو ډېر خوښیږي که نه؟ نو دلته په خیر راغلی. ډیر زیات ښاغلیه. بیا د ماڼۍ خو پوښتنه مه کوئ، ډیره ښایسته ده. هېڅ امکان نه لري چې انسان د تاثیر لاندې رانشي. لکه چې زم دا شیبه خوب وینم. ښه نو اوس آرام وکئ. ماښام چې د میرمن اسما میلمستون په ساحل کې دی ورځو، تر څو مو چې ښه زړه نه وي موړ شوی نو چېرته به نه ځئ؟ سلطان صاحب. زموږ سلطانه. زموږ سلطان ستاسو پر راتګ دلته ډیر زیات خوشحاله دی. سلطان دا خبرې زموږ په ګټه کوي. پرته له شکه ځکه چې هغه ډیر با تدبیره دی. ولې موږ په تدبیر نه یو؟ زموږ مخم سلطان و، نه کوم بل څوک. ډیر ښه. هغه په دې کار کې لږ څه ډیر سختګیره دی. دا خو بد کار نه دی. د یو پادشاه لپاره داسې یو کار ډیر اړین دی. دا به د چا وي؟ د هوښیار سلطان لپاره ده، نور به د چا لپاره وي؟ ډیر ښایسته دي. رښتیا خو دا ستاسو د جامو په وړاندې هېڅ هم نه دي. دې کې د څه خبره ده امبره؟ توبه توبه، ډیر زیات ښکلي دي. همدا چې د سلطان په خوښه دي همدا بس نه کوي. ګلزار دا کالي بخله چې زه لاړه شم او زه راماده شم. راکه کنه څه کوي؟ که نور کالي درکړم څنګه به وي؟ څه شوي امبره؟ خیر دی خیر دی. امبره مېرمنې دا ستاسو نه دي، د کوترې. د سلطان میلمانه خو روسان دي که نه؟ او تاسو ټول پوهېږئ چې ښوونکي له سلطان سره مرسته کوي. کله چې ترجماني کوي نو هغه د خدمتګارانو کاري سره خو نه کېږي که نه؟ کاکا تاسو وګورئ چې د کوم پادشاه یا شتمن کس لور که ورکه شوې وي په دې کې نوم نشته. کیدای شي چې یوارې وګورئ. نه ځوانه، هر څه هم دلته دي، خپله یې ووینه. نه پوهېږم دې جلۍ سره څه وکړم. ستاسو کور کې دي وي، البته چې یاداښت به یې بېرته جوړ شي او کیدای شي دا جلۍ ستا په قسمت کې وي. ځوانه خدای دې نه کوي. تاسو څه وایئ؟ خدای دې درته نه ښیي کاکا جانه. هاي ښکلې کوترې، ستا د دې جامو له امله په ما څه ورځ چې رانغله. په تا څه شوي دي؟ دا رنګ دې ولې الوتی؟ ویښتان دې هم ګډوډ دي. هله واغونده. ته له دې ځایه لاړ شه چې زه تیاره شم. نه ته یې نشې کولی. ښایي له خیره ساټو باټ کوي چې بیا سلطان ته کم را نه شو. هله نو دا ښځه بیخي له خپل عهد نه تېره شوه. یعنې څه چې له سلطان سره مېلمستیا ته ځي. نه زه یې نشم زغملی. باید همدا شیبه له سلطان سره خبرې وکړم. صبر وکئ مېرمنې، تاسو دا مسله هواره کړې. و مو ویل چې د ترجمانې په څېر اوسي. تاسو هم نه باید سلطان په دومره خبره خفه کوي. ګلزار، البته د ویستلو لاره یې پیدا کوم. تاسو دا کار کولی شئ مېرمنې.
دستور اعلی حضرت سلطان محمود تشریف راوړي. سلطان صاحب ظاهره سنان چیرته ده؟ تر اوسه چمتو شوې نه ده؟ راځي زما سلطانه. نن سهار مې پام شو چې د سلطان اړیکه له ښوونکي سره ښه ده او کالي مور سره ښه ښکاري. وبخښئ ناوخته مې کړه، بښنه غواړم سلطانه. اړینه نه ده. زما سلطانه ګاډی چمتو دي. ډېر ښه. سلطانه لږ وارخطا یم. رښتیا لومړی ځل دی چې له ماڼۍ نه میلمستیا ته ځم. د ځان جوړولو لپاره هر څه مې چې له لاسه راتلل هغه مې ترسره کړ. هیله منده یم چې تاسو ونه شرموم. ته دې په خپلو ځینو عادتونو باندې پوهېږې او که نه سنان؟ څه دی سلطانه؟ هېڅ ځان ته پام نه کوي. پوه نه شوم، خو ډاډه یم چې ښه خبره دې کړې ده. زما موخه دا وه چې ډېره ښه او ښایسته ښکاري سنان. مهرباني وکړئ، دا ستاسو ګاډی دی. ما فکر کاوه چې موږ به سلطان سره ځو، خو موږ ته یې بله ګاډۍ راغوښتې ده. ډېر وبښئ، لږه حیرانه شوې ده. د همدې امله هر څه چې خولې ته راشي وایي یې. دې خبرې ته پام کول کوم ستونزمن کار نه دی. اړینه نه ده. زموږ میلمانه باید ارامه اوسي. زموږ مالتیا وکړي. زه هم غواړم له تاسو سره خبرې وکړم. لیونی بشم. په سلطان ګرانه مهربانه زه یمه، یوازې زه یمه، یوازې زه. کوچنۍ شیطانې خدای دې ته ووهي. دې ته وګوره. وګورم چې څه دې لیکلي چې په دې صندوق کې دې قلف کړي دي. اوف، ډېره ستړی شوې یم. تاسو تل همداسې چوپ کښېنئ؟ نه، امکان نه لري. څو شېبې وروسته سندرغاړی له خپلو کسانو سره راځي. هغوی ته په تمه یاستو. ډېره خندا یې درلوده. زویه د کلي ملک ته لاړې، چا د دې نجلۍ پوښتنه نه ده کړې؟ نه مورې، کیدای شي چې دا یې ورکه کړې وي او هغوی ډېر خوشحاله شوي وي. ان څوک یې لټولو ته هم نه دي راغلي. هېڅ زما پوښتنه چا نه دی کړې. ګرانې ته مه خفه کېږه، کیدای شي خبر نه اوسي. ته ځان مه خفه کوه. خیر دی، خیر دی. زه هیڅ خفه شوې نه یم، هیڅ. هسې نوم زما په یاد نه دی چې زما کورنۍ څوک ده. ولې باید خفه شم؟ تاسو ته ښه ورځ غواړم. کوم ځای ته ځې زوی جانه؟ اوهو، بازار ته کوم نوی تیاتر راغلی. د هغه لیدو ته ځم. ویل تیاتر؟ هغه نو څه دي؟ توبه توبه، جلۍ ته لکه چې کومه دښته کې ژوند کوو، څنګه چې تیاتر نه پېژنې؟ نه پوهېږم نو. زه به هم در سره لاړه شم ووینم چې څه شی دي. نه، شتمنه نجلۍ، امکان نه لري. ته نشې راتلی. ولې نشم تللی؟ بس نشې تلی نو، ځکه چې زه د دې لپاره ځم چې تا نه وژغورل شم.
زویا حالا دا جلۍ هم در سره بوزه تا ته تاوان نه رسوي دې ته هم لږه تفریح کېږي کیدای شي کوم څه وویني او کوم څه یې په یاد شي زویا رښتیا وایي کیدای شي کوم څه مې په یاد شي بیا هغه وخت په زر له معنی وژغورل شي نامک پاچا وروسته له ډیرو خبرو نه ما فکر نه کاوه چې ته زموږ غریبانه کور ته که راشې چیرې اړ شوی نه وای نو نه راتلم اندېښنه مه کوئ میرمن اسما تاسو ته هېڅکله مزاحمت نه کوم د لویدیځ نه مې یو ملګری راغلی دی د هغه لیدو ته ورځم هغه ملګری چې وایي کیدای شي هغه یوه نجلۍ وي ښه به وي چې دننه لاړ شم تر سهاره پورې په دې اړه فکر کول تا پورې اړه لري میرمن اسما خدای پامان استانبول د خدای ښه بندګان او د حیرانتیا نه ډک ځای دی هر ځای له زرو او ګاڼو نه ډک دی پوه نه شوم د شاعر ندیم یوه ډېره ښکلې وینا ده وایي چې د استانبول ښار د حیرانتیا نه ډک ځای دی او د خدای ډېر ښه بندګان په دې ځای کې اوسیږي تاسو دا څومره ښایسته وویل دا مو سلطان نه دا خبره شاعر ندیم کړې ده یوازې موږ د ختیځ خلک نه بلکې د لویدیځ چې کوم کسان هم راځي تر اوسه هم نه دي لیدلي چې دا ځای نه وي خوښ شوی دا ښار ولې دومره خلک ځان ته راکشوي زما په اند د دې لپاره چې اسیا او اروپا له یو بل سره نښلولي دي تاسو په حق یاستئ دا ځای ډېر ښایسته منظره هم لري کوم منظره چې ته غواړې ووایې دې خواته نه دی دې بلې خواته ده سلطان می له کله نه مو چې حرکت کړی زما ټولو پوښتنو ته مو د قناعت وړ ځوابونه راکړي دي دا چې تاسو یو ځوان یې او دومره معلومات لرئ نو زه بیخي حیرانه شوم رښتیا څنګه یې چې ویلي وو تاسو له هغه نه ګرانې پورته دا د یاست حیرانتیا خبره نه ده سلطان باید ووایم زموږ سلطان د هر څه په اړه ډېر ښه معلومات لري د دوی یوازې ماته نه بلکې د کورنۍ هرې غړي ته یې په سمه توګه پام دی استغفرالله ښوونکي دلته لږ مبالغه وکړه تاسو دلته څو ورځې اوسېږئ له بده مرغه 2 ورځې یوازې 2 ورځې زما په اند د استانبول د لیدو لپاره 2 ورځې ډېرې کمې دي لږ تر لږه یوه اونۍ باید واوسئ که امکان ولري مونږ غواړو خپل ټول وخت له پاچا سره او خبرو سره یې تیر کړو د بیاکلې لوري څېرې ته وګوره سنان ګرانې تا کوم څه وویل رښتیا باید ووایم چې سلطان مو ډېر مصروف دی نشي کولی ټوله ورځ له تاسو سره تېره کړي همداسې نه ده سلطانه بالکل ښوونکي د دولت کارونه د امنیت د ساتلو لپاره د خلکو هوسا ژوند لپاره ډېر بوخت یم آغل سنان دا چې په تاسو څومره وویاړو بیا هم کمه ده دا چې تاسو په ماڼۍ کې ښوونکي یاستئ د ماڼۍ شاهزاده او شاهزادګیو ته درس ورکوئ دا موږ ته د ویاړ ځای دی ډېره مننه کوم که دا وارې کوم بل کار وکړي قسم خورم د بیاکله له ګاډۍ نه لاندې اچوم دا چې انسان په خپل واک کې وي او د هیڅ په کیسه کې نه اوسي څومره خوند کوي که نه خیریت خو به وي فکر کوم چې مخکې بندي وې تصادم خبرې کوي البته چې نه وم له دې نه ښکاري چې هر څه دې په یاد دي یعنې نه به وم نو کوم څه مې په یاد نه دی درته ومه ویل چې هیڅ څه مې په یاد نه دي هره شیبه تا ته حساب درکوم سمه ده ارامه اوسه زه مه په غوسه کېږه ما خو څه نه دي ویلي څومره هر څه بدل دي
لکه ورځ ټول د باندې دي. تل دا هر څه نشي لیدلی. داسې نندارې کله کله وي. اړتیا نشته چې دومره وویرېږې. له تا نه خو ماشومان غیرتي دي. ولې وویرېږم؟ یوازې د دې لپاره وتښتېدم چې په ما یې ور پوفکو، بس همداسې. ایله پیل ښه وشو چې ودې ویل، که نه نو حیران شوی به وم. دلته شیرینیان بیخي بل ډول ده. ما تر اوسه له دې نه دی خوړلی. له کومه خواږو نه غواړې؟ له هغو نه. وروره یو څو دانې له دې راکړه. دا دی واخله. اوس چې دې خوښ شو نو هڅه وکړه چې خوند یې په یاد ولرئ. مننه کوم. خوندور دي. که ښاغلی امبر دلته وی بیا به دې لیدلی وی. ښاغلی امبر؟ ما داسې درته وویل لکه چې زموږ خپلوانونه دی. ودې لیدل چکر وهلو موږ ته څومره ګټه وکړه. ورو ورو به مې هر څه په یاد شي. د خدای شکر خپل سترګې دې خلاصې کړې. زما خواته داسې عجیب و غریب مه راګوره. تا ته موږ تاوان نه رسوو. په مرمي لګېدلی وې. خاوند مې ته پیدا کړې او بیا یې کور ته راوستې. مېرمن هوا هغه مرمي وایسته. زخم یې هم درته پاک و ویې تړ. زه باید له دې ځای نه راشم. نه ته اوس چې راویښ شوی یې، زه یوه کاسه شوروا درته راوړم، ویې خوره چې ښه شي. تاسو په تمه اوسئ بیاخلانو، زما په تمه اوسئ. قسم خورم چې زه به تاسو ټول له منځه یوسم. غوښتل چې دلته له موږ سره اوسي، خو هغه په کپالیچیا کې ده. همدا چې بیرته راشي او پوه شي چې داسې یوه شپه یې له لاسه ورکړې نو ډېره به پښیمانه شي. په دې هیله چې کوم خواړه مو چمتو کړي دي ستاسو خوښ شوي دي. دا خواړه دومره نه پوهېږم چې څنګه یې ووایم. وای دا خواړه ډېر خوندور دي. وای که ځان سنبال نه کم کېدای شي تر بېهوشه کېدو یې وخورم. ډېره خوشحاله شوم. ښه اشتیا. په داسې میلمستیا موږ نن شپه ویاړو. خو که رښتیا ووایم دا چې ورور سره مو دومره صمیمي یې زه مو حیرانه کړم. د څه لپاره؟ نه یوازې تاسو د دې تخت وارثه یئ بلکې له یوې خوا تاسو یو رقیب هم یئ. په اصل کې داسې نه ده. زموږ شریعت ته په کتو او د عثمانیانو مشر له فیصلې سره سم د شاهي خاندان نه ښځې نشي کولی په تخت کیني. داسې ده. علت یې څه دی؟ زموږ اصول هم داسې دي. بیا هم که چیرې داسې نه وای، بیا هم زه له خپل سلطان سره هم داسې صمیمي وم. له سلطان سره رقیب کېدل زما په فکر کې نشته. د یوې خور په توګه زه مې له خپل ورور سره ډېره مینه لرم. ملګرو ته یې داسې ښه راغلاست ویل زما لپاره د ویاړ ځای دی. او بس تاسو د مېرمن اسما په دې نرمو خبرو باور مه کوئ. ټول پایتخت له دوی سره مینه کوي. او بله دا چې باید وایم سیاسي او اداري کارونو سره ډېره زیاته مینه لري. هیله کوم سلطانه. استغفر الله. غوړه ماله دا بیا کله به مالې بنېږي. تاسو څه کوئ؟ مېرمنې زرې خلاصې کوي که نه؟
البته چې خلاصوم یې. چاته یې به لیکلي وي؟ اوس به پوه شم. ښوونکي سنان البته چې له دې لیک سره دې ژوند تباه کومه.